دا د بلخ ولایت په حیرتان سوداګریز بندر کې د افغان او ازبکستاني چارواکو ترمنځ دوه اړخیزه ناسته ده چې د راکړې ورکړې او سوداګرو ته د سهولتونو پر برابرۍ دوه پکې د ټینګار ترڅنګ د یادو شوو مواردو په اړه یو هوکړه لیک هم لاسلیک شو. د تازه لاسلیک شوي هوکړه لیک له مخې به د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ برخه کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته شي. وما الحمد لله مكمل با تماما در برنامه های خود در پهلوی تان انشاءالله استاد هستیم کار میکنیم اگر در بخش تجارت است اگر در بخش ترانزیت است اگر در بخش صنعت است هر کاری که است الحمدلله هستیم. د ویزو برخه کې د اسانتیا و رامنځته کول د کرنې پانګونې او له ډبرو سکرو د حرارتي برېښنا د تولید په برخه کې د همکارۍ زیاتول بیا د یادې ناستې بله برخه وه چې د افغان چارواکو لخوا پرې ټینګار وشو. اوس اسلام جمهور اسلامی ازبکستان تاسو ټول مشرتابه ستاسو او ملک تاسو اعتماد کړی راغلی یاست او د انرژي وزیر صاحب مشر دی او د افغانستان ولس او مشرتابه او رئیس وزرا مقام په دې حد باندې حاجي صاحب مشري باندې اوس راغلي سره ناست یو په یو امتحان کې واقع یو روژه هم ده نو باید چې د کار یو ښه صمیمیت و ښه د قلب و ښه په اخلاص نور هم کوشش دا حکومت خدا یقین دی چې د ملګرو سفرونو باندې مجلس وکړي ټولو دا کوشش دی چې هرې ادارې مسؤل دی چې څونه په دې کار کې وسعت راځي څونه پراختیا راځي او څونه اسانتیا راځي د هر یو دغه کوشش دی نو دا اوس مسولیت موږ ته رادرغاړې دی چې موږ تاسو دا کار څونه مخته بیولی شو. په همدې حال بلخ کې یو شمېر سوداګر د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پیاوړتیا په اړه ناستې هرکلای کوي. وایي دغه ډول ناستو په نتیجه کې کولای شي چې سوداګر په دواړو هیوادونو کې پانګونې په اړه ډاډ ترلاسه کړي. این نشست 100% فایده داره. کشور دوست ازبکستان دائم تجارتش که در افغانستان روان بوده، این نشست بسیار فایده بزرگ داره. ما هم که از کشور دوست ازبکستان می خواهیم که قبلی که ازبکستان که مال و تاجرایش رفت آمدش و ار تجارتش روان بود، فعلا هم می خواهیم مثل قبلی واره شوه. دیگه از کشور دوست ازبکستان خواهش میکنیم که یکی کار ویزه خود آغاز کنن. دغه ناسته په داسې حال کې ترسره کیږي چې تر دې وړاندې د ازبکستان بهرنیو چارو وزیر په مشرۍ 30 کسیز پلاوی کابل کې د هر اړخیزو همکاریو پیاوړتیا په پار د اسلامي امارت له لوړ پوړو چارواکو سره کتلی و. روحلا روحانی، شمشاد نیوز، بلخ.